مردمو مردار بندازه میگه خب خیر anyhow چی رو خواندم بودیم؟ تکست خواندم بودیم امروز میخوانیم چی را امروز این آپشن ها را به نام چی میگه؟ به نام پن تول free form pen tool و add and show असता و delete असता و convert असता دا چیز پر استعمالی کیا دا استعمالی فور ایگزامپل کرول ډرا کې دا ډیر زیات استعمالی کی دې په تاسو وعلیکم السلام راغلی خیر راغلی ښه اینجا ای د کرول ډرا به سره استفاده نشه کرول ډرا بل پروګرام دی فوټوشاپ نه پس ول کی هغه پسې دا شی هغه کې ډیر استعمالي کلیر دا اوس په خپل پوسټر ډیزاین کوم نه سټایل لپاره ګوره هغه کې دا ډیر زیات استعمالي به زه ته خو په سوچ کې کمپلیټ شو زه ته خو راځو ته فور ایگزامپل یو پکچر راغلم دا ودام دی انوسټي فایل دی دا ګور سره دی انوسټي سره پروجیکټ فایل دی فوټوشاپ ایډیټینګ دی ویلې سایکل فوټوشاپ ایډیټ شو دا شي زونه اوس ما خپل ایډیټ کړی دی سره دی انوسټي فایل دی any how راځو په دې باندې دلته کې راځو ته پن ټول د پن ټول نه کولای ځان د سیو شیپ ځان جوړ کې شیپ مطلب دا کنه یو شکل چې دا ورسته لوګو موګو دي زونه کې وغیرہ پکاري مثلا یو لوګو جوړېږي نه ته دا شیپ دې زین دا ګوره شیپ ځان جوړه خلاص دا شیپ لپاره شیپ وایي شکل ته کوم شکل ځان جوړوي یو نوې شکل ځان ته جوړوي دي بس دا اوس ګوره مې او کنه هغه نه کار شری دلته ډیزاینینګ کولای شي صحیح ده اوس دې کته ایډیټینګ کوي مثلا دا سایډونه زنه غواړم یا فری فارم دا ګوره دا ډیلیټ څه لپاره ته مې دا ګوره ډیلیټ آپشن بزرا واخلم ډیلیټ په سره کې مثلا دا زنه غواړم لاړ صحیح شو مثلا فور ایگزامپل تا هم زنه غواړم صحیح ده دا ګوره دا ډیلیټ شو دا یا مثلا دا زنه غواړم او که چې ته کمبل هغه ورچې کمبل ډاټ ورچې چې هغه بیا کنورټ کی به دا اډ واخله اډ د وخت دلته په دې کلیک کا دلته دا ګورې به سلیکټ کا چینجز راوړم مثلا دلته یو بل غواړم ډاټ کلیک شو به سلیکټ کا چینجز پکې راوړم صحیح ده دا شکلونه مکلونه وغیرہ د پاره ده بل آپشن ده ګوره فری هند مطلب دا د خپل ته ځان مثلا زه راځم دلته ګوره دا سټایل جوړوم کوم یو دا د سره مثلا د ځان ته یو شکل جوړ کړه نه کلیر ده دا شکلونه د پر استعمالي دا آپشن کلیر ده اخر کنورټ آپشن ده چې ده کنورټ کچې تا مې فور ایگزامپل یو شکل جوړ کوم مثلا فری هند باندې فری پن باندې څه ده کنه فری فارم د سیمان ته یو شکل جوړ کو دې کې تو ایډیټینګ کې دا ګور کنورټ دې نه دا سلیکټ کا دا سلیکټ کدا سه دې نه کولای شي کنورټینګ کولای شي دې سایډ صحیح ده دا صرف کنورټینګ ته پر استعمالي مووینګ وغیرہ نو شان پر استعمالي صحیح شو بل ورپسې د ریکټنګل دا ډېر آپشنز دي شکلونه دي ریډی میډ شکلونه دي وګوره کله دا لګ زوم ان کوم وګوره دي سره چي دي دي سره بارډرز هم شته صحیح ده او ورسره پکې شته کلیر ده زه دراشم ته ورته چې فور ایگزامپل دا مثلا شیپس دي کوم شیپ باندې دا ریکټنګل شیپ دی او دا ګوره کله دا وخت مې واځي به بارډر راکړي ګوره صحیح ده کدا آپشن وخت به دي سره بارډر پلس دا راکړي کدا وخت یې واځي کلر راکړي نه ګوره بارډر کې نه کم نه دا خو نه کی کنه اول به چلو غیر ته کلیک کړه دا واخله could not complete your request because the content of your web is not directly anymore revert نه پس اوس راشه دا صحیح شو دا ګوره بارډر نشته دا چې دا یوازې بارډر دی او دا چې دا بارډر پلس کلر صحیح شو دا ګوره کله زوم ان کوم دی کې بارډر دی دا ګوره ورکه لاین ګوره او برني تراشه برني کې ودا شي نه کما ته شو دې طرف فټ اون سکرین دا ګوره بارډر نشته صحیح ده صحیح ستا خاپوش په دیوانه دا شکل دی مختلف کم شکل خدا هغه فری هند دی صحیح ده پرنټ ټول دی مخکینه هم چوي لري او دا چې دا فری هند دی صحیح ده او دا مخ شکلونه دوباره تر راغلي دي صحیح ده فایل ریپورټ لک صبر کا منیجر صاحب ها بل آپشن دی فور ایگزامپل ما دا واسطه دا خو څه شي دی دا دې څه وای دا خو اډینګ دی اډ کیږي ور سره
کیا راځو دلته کې لیکلي دي چې شیپس او شیپس کې ګوره دا شیپ اخیستلی شي بیا دې شیپ کې دلته راشه دلته باندې کلیک کا آل شیپ ورته وایه اپینډ کا اوکې کا که نه دلته ډېر زیات شیپس راشي یا انټرنیټ ته لاړ شي ورته شیپ ډاونلوډ صحیح دی بیا دلته به راشي سکرین باندې بیا دې ځای راشي ورته وایه چې ما ته لوډ کا دلته به راشي ورته وایه چې لوډ شیپ ګوره لوډ بیا تاسو شیپس لوډ کولی شئ وغیره وغیره کلیر ده دا ګوره دا تھوڑے صحیح ده دا یعنې مطلب دا چې اډ یا څه شی یا څه شی یا څه شی که نه فار ایگزامپل کما پکچر ډېر غټ دی ځکه لږ ټایم اخلي دی دې ریبلټینګ ها صحیح شو بل آپشن دی ما سره دا خو په دې پوهېږئ اډ کېږي ما فار ایگزامپل زه ته یم چې ماینس دا ګورئ ښه دا خو سټایل دی مړه دا کوم کلر پکې ورولي اوکې کلر ورولي او دې ځای نه بیا ته سټایل ورشته چې فار ایگزامپل دا مې یو شکل مې اخیستی دی اډ سلیکشن یو شکل مې اخیستی دی دلته زه یو سټایل فار ایگزامپل دا یا دا یا دا یا دا کوم سټایل پکې وراچوم صحیح دی یا دلته راشي په دې باندې کلیک نور سټایلز دي پکې دننه دا ګوره ټول سټایل دي فار ایگزامپل ما دا ګلاس بټن واخیسته اوکې مې کړه ګوره راغی ډېر فار ایگزامپل ما دا واخیسته که نه یو پکچر کې اوس په دې باندې ته لیکل کولی چې فار ایگزامپل ویلکم یا گو نیکسٹ یا پریویس یا وغیره وغیره دا شیان ته پې ډیزاین اولی شي کلیر ده دا ټول ډیزاینز دي دې باندې کلیک کړه دې کې مقه خبرې دي لاین دي وغیره ډیزاین کوم یو غواړې کسټم دي صحیح شو اوس چې ته کوم بل اخلي که نه دا اټومیټک دا ډیزاین اخلي وینې زه وایم چې دې کې اوس کلر راشي نو کلر لپاره بیا لاړ شي دلته دا سټایل به آف کړې اوس ګوره اوس ته چینج کړه دا ولې صرف دا او که زه دا ورته آن کړم دا ګوره دا کلر اخلي صحیح دی او که دا ورته آن کړم ښه سټایل لینک خالي مطلب دا دی ګوره که زه چینجوم هلته چینجېږي که نه چپ چپ دا ګوره چینجېږي که نه هلته که دا لینک مې آف که اوس چینج کا نه چینجېږي صحیح دی کلیر دی زه بل نوی سټایل اخلم اوکې دا ګورې نه چینجېږي که زه دا لینک مې آن که اوس ګوره ورته وعلیکم السلام جوړ بخیر صحیح شو دا ګورې کوم مسیر سټایل اخلي دې لپاره نو دا ما سره چې دا شي کلر صحیح شو نو په دې باندې کمپلیټ کار وکړه او په دې باندې کمپلیټ کار وکړه سبا به نوټ وایي صحیح دی څه مسله نشته دی دا واخله چې ریکارډ به زه سټاپ کړم